السلام علیکم. د حسین رادیو خوږو زړه ته رانږدې اورېدونکو او د خیال هنداره خپرونې درنو مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. درنو اورېدونکو، د سپوږمۍ خور د ناول 5مې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته حاضر شوی یم. هیله ده دا برخه هم راسره تر پایه واورئ او له هرې لحظې ځانګړی خوند واخلئ. یاد د تورو په ژبه راته وویل پوهنتون دروازې ته رانږدې شه. زړه ته مې ډول ډول وسوسې ولیدلې. که په شینکۍ څه شوي وي نور نو ماته هم په پیکه نړۍ ژوند نه دی پکار. په دې فکر کې ډوب وم چې د شینکۍ نه راتلل او د یاد دا خبره عجیبه وه. په چټکو قدمونو لویې دروازې ته نږدې شوم. یاد له دروازې راتیر شو. راته وویل څنګه چل ده، کومه خبره خو به نه وي، ولې تر دې ځایه راوغوښتلم. یاد راته په خندا شو. وویل نه کومه خبره نشته، د دې لپاره مې راوغوښتله چې سزا درکړم. نن ولې له ما پټ راغلی؟ یاد ته مې کړه کارونه ډېر عجیبه دي. زما خو د زړه له پردې وویست. زیات ټولګیوال راغلي وو. د شینګۍ کوم سرک نشته. فکر مې وکړ هسې نه چې په شینګۍ څه شوي وي او تا د دې لپاره ته دروازې راوغوښتلم. یاد په منځ بیل ویښتانو کې ګوتې کش کړي او په کړس یې وخندل. ته دومره د شینګۍ پسې مړ که څه پرې کېږي نو کېږي به. یاد ته مې د دې خبرې ځواب نه ورکړی چې په شینکۍ مې ورخطا سیرې سترګې ولګېدې. له مخه د بیلتون پرده پورته کړه او زما له وجود سره د وصال تار ونښلوه. خپل وجود کې مې د پوروالي نښې څرګندې شوې. شینکۍ رانږدې شوه. سلام اچولو وروسته ویل واکه دلته څه کوې، ولې په ټولګي کې ښوونکي نشته؟ د شینکۍ له دې لنډو پوښتنو ته مې زړه غوښتل چې اوږده ځوابونه ورکړي، خو په کمزوري ژبه مې دومره وسه نه وه چې شینکۍ ته مې اوس څه پرې ویلی وی. بس دومره مې ورته وویل هغوی غونډه لري. شینکۍ د ټولګي په لور روانه شوه. زما زړه د هغې قدمونو پسې لکه لارورکی مسافر روان شو. د غونډو وروسته د ټولګیو نمایندګان د پوهنځي ریاست ته وبلل شو. زه هم لاړم. یوې له غونډې له پرېکړې خبر کړو. هغه وویل چې د دې ونې په پای کې مو ازموینې پیلېږي. ټولګیوال مو خبر کړئ چې خپل درسونه ښه په غور سره ووایي. ټولګي ته راغلم. د تختې تر څنګ ودرېدلم. شینکۍ او پاتو په لومړیو څوکیو کې ناستې وي. شینکۍ سره د سترګو جنګ له کمره ځان غورځولی وه. تر اوسه مې په وجود کې دومره زور نه و پاتې چې شینکۍ ته د په شخو سترګو وګورم. ټولګیوال مو له هغې خبرې خبر کړل چې ازموینې ته چمتووالی ونیسي. دا پوښتنه مې ځان سره ډېره وخته بې ځوابه پاتې وه چې کله د ټولګي مخې ته به پورته شم شینکۍ ولې 2 سترګې زما په بېروحه وجود کې خښې کړې وي. شینکۍ او پاتو په زړه کې یو بلې ته ډېرې نږدې وي. یو بلې ته د ناپامۍ په وخت کې په مخ څپېړه ورکړه. د شینکۍ جلال او جمال ته به خود د ټینګې نه وم. تل به زما نظر د دې سپینو نریو ګوتو او ځلېدونکو نوکانو د شینکۍ ګوتو 2 برابره ښکلا وربخلې وه. د ګرمۍ هم جم او جوش وه. د دریشي کورتۍ به مې په اوږه واچوله او د نیکټای کړۍ به مې هم سسته کړه. د ازموینو په سهار ټولګي کې مې څوکۍ منظمې کړې. د لیکوالۍ استاد مو په لاس کې د پاڼو بنډلونه نیولي وه. ټول ټولګیوال ورته په خپلو ځایونو ودرېدل. ښوونکي راباندې غږ وکړل چې واکه راشه د پاڼو ویش کې راسره مرسته وکړه. د پاڼو نیم بنډل مې ترې بیل کړ او په ویش مې پیل وکړ. ویشنه مې کوله. کله چې د شینکۍ څوکۍ ته ورسېدلم شینکۍ راته وکتل او دا خبره وکړه واکه نن در سره دا نیکټایي بلا ښکلې ښکاري. زړه مې دړوب ولیده. پاڼې مې د دې لپاره چې رانه ونه ولېږي په ګوتو مې کلک کې ونیولې. په ژبه ګونګ شوم. شینکۍ ته مې هېڅ ځواب ورنه کړ. عاطفي څېره مې په بوږنوونکي احساساتو کلابنده کړه. خیال مې بې زړه رباب ته تخنیردونکې ګوتې ور واچولې. منطق مې خپلو احساساتو تابع وګرځوه. د مودو انتظار مې په چلښت راغی. ځان سره مې وویل واکه د کوم ملنګ دعا در پسې لاړې لکه چې خولۍ دې په غوړیو کې وولېږي. د امید په نغره مې د خوښۍ دیګې باندې شو. د پاڼو په ویش نه وم پوه شوی. یو وخت مې نږدې هغه کسانو ته بیا پاڼې ویشلی وي چې ښوونکي ورته له ما د مخه ویش کړی وه. ځان مې د خیال له کېږدۍ بهر کړل. یو پاڼه مې له ځان سره تر بیله کړه. نور مې بیرته ښوونکي ته ورکړه. خپلې څوکۍ ته په بېواکه وجود راغلم. څه چې مې کتاب څخه د ازموینو لپاره زده کړې وه د شینکۍ له دې خبرې سره مې له ذهن له چینې ووتل. هر څه مې له خوښۍ ګډ وډ شو. نه پوهېدم چې په پاڼه کې څه ولیکم، خو قلم مې په لړزانه ګوتو د پاڼې پر مخ وروه. شینکۍ له ټولو د مخه پاڼه حال له ټولګي په وتو شوه. بهر په دهلیز کې ودرېدله.
نور ټولګیوال هم په وتو شو. پاڼه مې ښوونکي ته وسپارله او بهر ووتلم. یاد هم راغی او له لاسه مې ونیوه. لږ مې د نورو ټولګیوالو لرې کړ. د شینکۍ هغه خبره مې ورته وکړه. یاد راته وویل هی په ساتیا، لکه چې شینکۍ د هم د خپلې مینې په دام کې ونه خلوله. په هم دې خبرو لګیا و چې شینکۍ له لرې راباندې غږ وکړ. واکا خبرې چې د ختم شوې، راشه لږ کار در سره لرم. شینکۍ هغه د نکټۍ خبره اوس له ما سره د هغې کار لرل. سل خیالونه مې سره تیر او بیر کېدل. یاد راته کړ چې سړیه کومه خبره خو شته چې اوس به شینکۍ بیا څه درته وایي. ته باید مخکې له دې چې هغې سره خبرې وکړې لږ خواږه وویشه چې شینکۍ خوږې خبرې درته وکړي. شینکۍ له پاتول سره دیوال سیوري ته ولاړه وه. نه پوهېدم چې شینکۍ به څه راته وایي. پخه نیولی د شینکۍ په لور روان شوم. تېرېدلی احساس مې د شینکۍ خبرو ته منتظر وه. شینکۍ د تاثیرناکو خبرو ښکار شوم. هغې راته وویل واکه د لیکوالۍ له ښوونکي سره سیمینار په اړه خبرې وکړه چې څه درته وایي او څه وکړو. په دې وخت کې مې له ځانه لرې وه. شینکۍ له ښایست وږی خیال مې ګبڼۍ له ګریوانه نیولی وه. د ښوونکي پر لور لاړم. هغه راته لیست وسپاره چې ټولګیوال پکې لس کسان ګروپ بندي شوي وه. استاد راته کړل چې هر ګروپ د لیکوالانو او شاعرانو انځورونه لوی چاپ او ورسره د ګروپ د غړو نومونه ولیکل شي. راتلونکی ساعت مخالف وه. ټولګیوال متللي وه. ښار ته لاړم. یو چاپوال سره مې پیر محمد کاروان د انځور چاپولو خبره وکړه او د نومونو لیست مې ور وسپاره. تر مازدیګره د چاپ کولو ژمنه یې راسره وکړه. مازدیګر د لوی چاپ شوي انځور اخیستلو لپاره کور ته لاړم. سبا د جمعې ورځ وه. انځور مې په رنګینو تختو کې چوکاټ کړ. مازدیګر مې په میلمستون کې وروستۍ ازمونې کتاب ولوست. دروازه وټکېده. کتاب مې بند کړ. ګورم چې یاد وه کتاب په لاس کې نیولی وه. یوه ګوته د کتاب د پاڼو په منځ کې د نښې لپاره دننه کړې وه. میلمستون ته مې د راتلو بلنه ورکړه. د کاروان په لوی انځور چې سترګې ولګېدې او ویې کړل ویل دا څومره ښکلی، دا د څه لپاره چاپ کړی؟ هغه لیست مې ورته ښکاره کړ چې استاد راته سپارلی وه او په کیسه مې هم پوه کړ. خو ګیله یې وکړه چې په دې ګروپ کې به د زما نوم هم لیکلی وه. ورته مې وویل یارو دا زما کار نه دی که نه زما په زړه وای ستا او د شینوګۍ نوم مې په دې ګروپ کې له ځانه مخکې لیکه. خو څه وکړم، څومره چې شینوګۍ ته ځان نږدې کوم سپېره تندی مې یاري را سره نه کوي. ټوله شپه مې د سبا رڼا لپاره انتظار وویسته. سبا چې پوهنتون ته لاړم انځور مې استاد ته وسپاره. ټولګي ته د ازموینو لپاره لاړم. وروسته له ازموینو مې هر ګروپ ته خپله دنده ور وسپارله. دا چې د ګروپ مشري د شینکۍ په غاړه وه. د ګروپ لیست مې ورته وسپاره. ورته مې وویل شینکۍ اوس چې د ګروپ مشره یې نو انځور ښکلی ډیزاین او چاپ کړه. شینکۍ سره په خبرو لګیا وم چې یاد راته له لرې غږ وکړ واکه خبرې د ژر ختمه کړه چې ښار ته ځو. زما چېرته زړه کېده. د شینکۍ له ښایست او د هغې له خوږو خبرو مې ځان راټول کړی وی. له شینکۍ بېلېدل مې له ځان او سوځېدلې زړه سره ستره خیانت ګڼه. خو شینکۍ تر سبا راڅخه مخه وکړه. د ښایست رنګین ښار یې زما له ولږې فطرت څخه واړه قدمونه یې د لویې دروازې په لور واخیست. زه داسې شوم لکه د ګلانو له خواږه خوبه چې په خیالي پسرلي لاړ شم. یاد راغی په اوږې ټپ راکړ او لویې دروازې په لور یې کش کړم. ښار ته لاړو. په همغه چاپ ځای کې مې یاد ته هم لوی انځور ډیزاین او چاپ کړ. په وروستي ساعت کې مو د لیکوالۍ مضمونه وه. استاد د سیمینارونو پوښتنه وکړه چې چا تیر کړي دي. یاد شینکۍ او څو نورو لاسونه پورته کړل. د نورو چاپ شوي سیمینارونه یې ومنل. خو د شینکۍ په سیمینار کې نیمګړتیا وه. ښوونکي نیوکه پرې وکړه او د دویم ځل چاپ امر یې ورته وکړ. ښوونکي ورته وویل چې واکه سیمینارونه در سره راواخله او ما سره راځه. تر پښتو څانګې مې سیمینارونه ورسول. بیرته د ټولګي خوا ته راغلم. شینکۍ د ښایست څانګې مړاوې وې. سپوږمۍ د خور په مجاز خفګان څادر خور کړې وه. راله راته مخامخ ودرېدله. بېروح او وجود مې د هغې مخ ته د قاتل مجرم په څېر زولنو کې تړلی ولاړ وه. شینکۍ خپل چاپ شوی سیمینار زما مخ ته ونیوه چې دا در واخله. زما په تړلې خوله داسې ژبه نه وه چې شینکۍ ته مې انکار پرې کړی وی. چاپ انځور چې سره تو کړی وه ترې وامیخیست. شینکۍ په یو نازبین او یوې بدماشې کرکټر یې پسې راته وویل دا انځور به دا ځل راته ته چاپ کوې، نه به پکې نه وایې. لا جردي سترګې راباندې رابرګې کړې. زما په بېوسه فطرتي خیال یې د ناز په ژبه د غضب قدمونه کېښودل. له ټولګي په وتو شوه. په تګ کې مخ راواړوه
دا خبره وکړه چې سبا یې چاپ شوی غواړم کنه نو بیا ګیله ونه کوي. حق پک ودرېدلم. خیال مې د شینکۍ پسې د یو وفادار ساتونکي پسې روان شو. خپل ګریوان ته مې وکتل چې دا څه روان دي او د دې حالات تعبیر پوښتنه مې ترې وکړه. یاد هم را سره د دې پیښې کوربه وه. هغه راته کړل چې واکه یاره د دې شینکۍ په زړه کې هم څه شته. نننی انداز خو یې سم د کریتیناکۍ په څېر و او ته خوار سلمان خان ورته له پښو لاسو تړلی ښکارېدلی. د شینکۍ دا ډول اندازونه بلا جرأت راکوه او زما له خوا یې هم د یو څه ویلو توان رابخه. یو وخت د فیسبوک نړۍ ته ورغلم. یو بلنه رالیږل شوې وه. له همغې بلنې مسنجر ته پیغام راستول شوی و. لیکلي وه شینکۍ یم بلنه مې قبوله کړه. هیڅ مې زړه ته نه ولیده چې دا د شینکۍ وي. بلنه مې ومنله. شینکۍ دا لیکلې خبرې مې هوس په سترګو پورې وموښلې. نه پوهېدم چې شینکۍ به زما په اړه څه ډول فکرونه کوي. خو د پخوا په څېر مې د هیلو مزې غښتلې شوې وه. ډاډه وم چې شینکۍ به مې هره لیکنه لوستلی شي. د فیسبوک پر مخ مې د لیک په بڼه خپل خیال او درد انځوروه او د لیکنې تر څنګ به مې د شنو سترګو انځور هم پورته کوه. څه ناڅه به مې زړه د ارامتیا جام په سر واړوه. سبا د جمعې ورځ وه. نن مو 2 ساعته درس وویل. ټولګي کې مو یو ادبي غونډه ونیوله. شینکۍ ویاندوی په غاړه واخیسته. هر یو یې ویانځي ته باله. زما د نوم راخیستلو سره وویل چې یو غزل سره د ویانځي ته راشي. ویانځي ته راغلم. شینکۍ مې ښي اړخ ته ناسته وه. داسې ډاډه وم لکه د وجود په ښي اړخ کې چې مې بل زړګی راټوکېدلی وي. یو غزل مې د شینکۍ په ښایست لیکلی وه. غونډو کې ناستو ټولګیوالو ته مې واوروه. ټولګیوالو هم د لاسونو پر پړکا سره تر خپلې څوکۍ بدرګه کړم. غونډه پای ته ورسېدله. شینکۍ او پاتو بیا یو بل سره لاسونه ونیول. زما د ارمان په څېلې د بیلتون غوبلې پیل کړې. شینکۍ رانه لکه له نوک څخه چې وری بیله شي بیله شوه. د خیال په اوږو مې الهام لکه یو څلیکه راتېر شو او دغه بیت راته شینکۍ په بیلتون کې ډالۍ کړ چې بیا مې سترګې ستا په سترګو لګي بس تر هغې دي په پاک رب سپارمه. بس تر هغې دي په پاک رب سپارمه. بیت مې له یو انځور سره د شنو سترګو لرونکې وه پورته کړ. مازدیګر لمر پرېوته. موبایل مې جیب کې په تړنګا شو. نمبر مې ونه پېژند. ځواب په تڼۍ مې ګوتې ته زور ورکړ. خبرې مې ورسره پیل کړې. ویلې شینکۍ یم واکه څنګه یې. حیران شوم. پوښتنه را سره پیدا شوه چې شینکۍ او په دې وخت ما ته زنګ وهل. شینکۍ راته کړل چې واکه دا څه روان دي. ته داسې ولې کوې چې څه دې په زړه کې دي همدا اوس یې راته ووایه. حق حیران شوم. ورته ومې ویل شینکۍ ته په هوښ یې. هغې وویل په هوښ یم. ورته مې کړل چې په هوښ یې نو څه دې اورېدلي. په دې ګونګو خبرو دې نه پوهېږم. سپینه خبره راته وکړه چې څه خبره ده. شینکۍ راته وویل زما په خوله نه راځي چې هغه خبره درته وکړم. له شینکۍ سره مې خبرې اوږدې شوې. ورته ومې ویل دا نو څنګه خبره ده چې زما له خولې دې وتلې وي او ستا په خوله دې نه راځي. هغې خبره بیا راته وکړه چې واکه په زړه کې چې دې هر څه دې راته ووایه. هیڅ مې جرأت نه شو کړی چې د زړه تړلې غوټې مې ورته وسپړلې وای. ځان سره مې فکر وکړ چې اوس د دې خبرې وخت نه دی. خو شینکۍ هم د خپل زړه څخه نه غږېدله. یو څه یې لیدلي وه. شینکۍ ته د دې لپاره چې ځان سپیناوی وکړم لږ ورته په غوسه شوم. شینکۍ سپینه خبره راته وکړه. په دې اتو بوتو دې نه پوهېږم. شینکۍ هم خپلې خبرې د بخښنې تر غوښتلو راورسولې. شینکۍ په غریو نیولې غږ راته وویل واکه د فیسبوک لیکنې دې څه وایي. اول د شنو سترګو انځورونه پورته کوي. د شینکۍ دا پوښتنه داسې واله کې یو مجرم چې لاس نیولی جرمګیر شي. نږدې و چې خپلې خبرې هم راڅخه ګډې وډې شي. زما لپاره د یو ښه موقعه وه چې شینکۍ مې د زړه له هغه راز خبره کړې وی چې هر وخت مې پسې په ماتو خپو قدمونه ږدي. شینکۍ ته مې وویل سبا له نږدې خبرې کوو. په خیال کې مې لویو اندېښنو ټالونه وهل چې دا څه وشول. شینکۍ ته مې هم شکونه پیدا شوي وو. خو هغې خپل شک په یقین بدلوه. کری شپه مې سوچونو په ټال کې ځنګل چې سبا به شینکۍ څه راته وایي. کله به مې پرېکړه وکړه چې خبره ورغبرګه کړم. خو بیا به پښیمانه شوم. د اندېښنو پټۍ مې په دواړو اوږو ایښې وه. د شینکۍ هغه خبره مې ټوله شپه په غوږ کې لکه د رباب تارونه کړنګېدلې.
سهار وختي همدا اندېښنو له امله پاڅېدلم. یاد ته مې ځان ورسوه. دا خبره مې ورته له سره پیل کړه. یاد بیا له کړست خندا سره په شا مات شو. ویې ویل اوس دې نور ګلان وکرل، اوس به د شینکۍ مناظرې ته ښه ټینګ شي. یاد مې نور هم خویدلی زړه راښویوه. ځان سره مې وویل شینکۍ ته نن هر څه سرچپه وایم، پوهنتون ته د یو مجرم په څېر چې محکمې ته روان وي روان وم. زړه ته مې خپله ډاډګیرنه ورکوله چې هر څه به سم شي. ټولګي ته له یو اسویلي ویستلو وروسته دننه شوم. ښوونکې له ما مخکې ټولګي ته راغلی وه. په څوکۍ کې کېناستلم او د ستړي وجود ستړیا مې د لوی اسویلۍ ویستله. وخت ډېر ژر راباندې تیر شو. ښوونکې له ټولګي ووت. ډېر ټولګیوال مو هم د ساعت تیري لپاره بهر ووتل. له خپله ځایه پاڅېدلم. غوښتل مې چې زه هم بهر لاړ شم. پاتولو شاخوا نه غږ راباندې وکړ چې واکه لږ صبر. د پښو غوړې مې یو دم کار پرېښود. زړه مې تر رابونو غوټې په سستېدو شوې. پاتو راته کړل چې واکه که وخت لرې نو شینکۍ غواړي له تا سره نږدې خبرې وکړي. د شینکۍ پر لور روان شوم. شینکۍ یو څوکۍ د خپلې څوکۍ مخ ته کېښودله. ورنږدې شوم. هغې راته وویل چې واکه دلته کښېنه. له وجوده مې پخوا روح وتلی وه. په خوله کې مې څک لاړې نه وې. شینکۍ غبرګې شنې سترګې زما په سترګو خښې کړې. سترګې راته سترګو کې خبرې پیل کړې. زړه مې د شینکۍ په مینه نور هم منګولې ټینګې کړې. کتل یې راته بل ډول وه، لکه شینکۍ چې په زوره زما زړه زما له سینې وویست. د خبرو انداز یې داسې وه چې په لوی لاس مې د خپلو زلفې په دام کې راګیر کړې. شینکۍ راته وویل واکه رښتیا به راته وایې چې اصلي خبره څه ده؟ که کومه خبره دې په زړه کې لرې نو اوس یې راته ووایه. شینکۍ ته مې یوازې دومره وویل چې ګوره هېڅ کومه خبره نه ده، زړه دې ډاډه کړه. که ستا په زړه کې کومه خبره وي نو راته یې ووایه. زما په زړه کې خو څه نشته، او که ته مې له سره نیسې نو هغه بېله خبره ده. شینکۍ راته دومره نږدې ناسته وه چند سپینې خولې نفس زما په بېروحه وجود لکه درې رنګه بیرغ رپاوه. د سپوږمۍ خور په خندا شوه. نه کومه خبره نشته واکه، ډېره بخښنه غواړم. دا چې زیات مې وځورولې په دې هیله چې رانه خفه نه شي. په پیکه څېره مې د وینو رنګونه رامعلوم شول. د مخ له ژیړ پوستکي مې نری باد خولې وچولې. هر څه بل ډول شول. ملامت بې ګناه وښودل شو او سلامت به بخښنو سر شو. وا څه معجزه وه. شینکۍ له خپله څوکۍ پورته شوه. له ګلابي وجود څخه عطرین خوشبو پورته شو. څو قدمه وړاندې لاړه. له یو اړخ یې راته وکتل. دومره مسکۍ شوه چې مرمرین غاښونه هېڅ ښکاره نه شول. له داسې یو پیښې سره مخ شوم چې په خوب او خیال کې مې هم نه ولیدلې. دا هغه څه و چې شینکۍ د خپل یقین جوګ زما په اړین فطرت پخوه. خوا و شا مې وکتل. له ځان څخه مې پوښتنه وکړه هسې نه چې دا د کوم فلم صحنه اوسي. خو نه کیمرې وې او نه ډایرکټران. یوازې پاتو د ټولګي په یو څنډ کې ناسته وه. د شینکۍ په دا ډول نخرو مې خیالات د پخې خښتې په څېر پخېدل. دومره توان مې په ځان کې نه وه چې له څوکۍ د پاڅېدلی وی. داسې وم لکه چا چې په څوکۍ کې تړلی یم. بخت مې هغه موقع له لاسه ورکړه چې شینکۍ ته مې د زړه خبره ښکاره کړې وی. شینکۍ رانه پخو دیوالونو پناه شوه. زما په ستړې روح یې ډبرینې تنبې راواړولې. ټوله ورځ به مې سوچونه وهل چې څه به کېږي او څه به نه کېږي. د جمعې سهار وه. بهر له کوره ووتم. یاد را باندې غږ وکړل چې ما په اسمان وغوښتلې او خدای په ځمکه راکړ. ورته مې وویل بیا دې څه اورېدلې چې په اسمان دې غوښتلم؟ وایه که نه؟ یاد وویل ځو مرکزي بغلان ته. لږ به د امام قطبیه زیارت سیل وکړو او هم به مو ساعت تیر شي. پرته له کوم دلیل مې ورسره ومنله. زیارت په لور روان شو. په لاره ناست موټر کې مې خپل زړه له ګوګله وتلی وه. زړه مې د شینکۍ د ښایست په کوڅو کې ملغرلې خرڅولې. نیم مړ فطرت مې له دې ښاره د ژوند ساه اخیستله. ساعت وروسته مرکزي بغلان کې له موټر څخه ښکته شو. زیارت هم د ښار لویدیځه برخه کې پروت و. زیارت شنې منارې له ورایه نارې وهلې ځکه د یو لوی غونډۍ په سر جوړ شوی و. له هرې خوا زیارت پوړیو لارې ورختلې وې. منځنیو پوړیو کې روان و. موبایل مې په ښي جیب کې په تړنګا شو. څو ورځې وړاندې مې د شینکۍ د موبایل شمېره له ځان سره په خپل نامه ثبت کړې وه. موبایل مې له جیبه راوویست. د شمېرې تر څنګ واک ورسره لیکل شوي وه. خپل نوم راته د موبایل په ښیښه عجیبه ښکاره شو لکه ځان چې مې ځان ته موبایل کړی وي. شینکۍ سره مې خبرې پیل کړې. هغه خوښه ښکارېدله. داسې وه لکه یو پټ راز چې راته ښکاره کوي. پوښتنه یې وکړه چې واکه په کومه خاوره یې؟ د امام قطبي زیارت مې ورته وښود چې دلته یم. شینکۍ بیا ویل چې زیارت کې څه کوې؟
له خولې مې دا کرښه ورته ووتله دا ښار د لیونو دی او دا ښار د مینانو. شنکۍ ته د دې خبرو ښه موقع په لاس ورغله. ډول ډول پوښتنې یې کولې. داسې ښکارېدل لکه زما په مینه چې خبره شوې وي او دا یې غوښتل چې یو څه د خپلې مینې ورته ووایم. راته یې کړل چې مین شوی د کېدی شي لفظ مې ورته ورمخته کړل. شنکۍ ته مې کړه چې واک پخوا داسې نه وه، داسې ارمان په تناره نه و سوځېدلی او نه داسې تورې شلې وه. درنو اوریدونکو دا وه د ناول 5مه برخه. تر بیا او بلې برخې چې ستاسو درنه چوپړ ته راځم تر هغې مو په سپېڅلي رب سپارم.